دا اف جی کروزر دی نو اول به دا له خیره سره ټیسټ ډرایو ورکو وی خانه داس به وګرځو د خیره صحیح دی دا موټر به مو ګورو د خیره دا نو اف جی کروزر دی تا زه خو نه غواړم اکثر وخت دی ما ته وایي چې موټر وچره خو زه دا موټر سره ناوله دی نو نه پرفتار کې ویل نستم انا ګوره دی اوس په یو سلویش کې روان دی نه دی دا باندې له خواسی وګوري چې دا دا شو څنګه دا و داسې ورته وګوري هغه دی نو دا د اف جی کروزر هغه ټیسټ ډرایو نیال کې هم دروازې دی هم بېرته څلور دروازې دی دننه دغه دغه دی وګوري ښایسته ډیزاین کې جوړ ښایسته داسې سټایلیش رنګ هم دی ستړي موسي وخت مو په خیر نو بیا هم تابین موټر پروشي نو زه غواړم چې داسې خال خال موټران در باندې ووینم دا اف جی کروزر دی نو اول به دا له خیره سره ټیسټ ډرایو ورکو د کندهار د میدان هوایي پر سړک به وګرځو له هغه بعده بیا نرخ هم درته ووایم انټیریر به داخلي څنګه جوړ دی نو هغه نور مشخصات چې دي هغه بیا وروسته سره ووینو اول به دا شاوخوا وګرځو راځي د خیره سره وی خانه داس به وګرځو د خیره صحیح دی دا موټر به مو ګورو د خیره او دا نو اف جی کروزر دی تا ولې او اف جی کروزر مدل څو دی مدل 2003 دی په شپ کې د 2000 شل دی شا بلې و دا به مو ګورو داس به وګرځو د خیره سره دا خار کې څه خپل کوي ستاسو بغل به مکمل بیا به ونه نوځي وانه هغه دروازه اول به ولا غلط تلې به مدا د جمن زرا به چلا خوان شي او درون دن دی او درون دی او ډیر خوند ور دی شته هغه مش کاش دی ته بر راسل دی شټرینګ تک شهره بر د چلا او دغه بم ګوره تا ته به معلوم سي دا کاش دی دی او دا ست از مش ته شاک او دا به سوي چې سپید زاین است او ته چیک مالا یو دی وی خاص راکټ یې بل دی بل خاص د بستاو خاطه درس تر اوسه جلو تر اوسه زه خو نه غواړم اکثر وخت دی ما ته وایي چې موټر وچره خو زه دار موټر سره ناوله دی دا به وګورو دا خوندور موټر دی وته دا وګوره چلاوي وګوره نو واقعیا تم چې دسی د ریګ موټر دی نه بسم الله کتن د دې سره خدای شي ماشين ور سره دی نام خدای لکه هغه اس نو اصلا دا غا دی نه دی نو اس می ته بیا خپل دا اکواس کلټر خوان نه کوي خو یې له مال دا غټ غټ موټران کی مسپره خپل اکوا ولا کې بیا خوان راکې یا د دې خو ماشا الله د شي ماشين دی اش پر سلندر دی تا بل دی واش پر سلندر واسه سپیډ لري دا بل دی اونه پر افتار کې ویل نسته ماشا الله د سیدی مازی په شاو وای فور ویلې خو بنی فور ویلې دي فور ویلې د دې ماشینې د ټول موټر د سره شورې نه دی کوماکس بیا دا غدي کوماک لري او توګر بیا کوماک ته ماشي و شاید دا واوی ته سره کمی نو مشت سره وایستي او واو شی مونږ کړی سره وخت ولاړی موټر په شورې ډیر وخت نه دی راستر په دا دا موټر نور بیا غس ورا ماشي په شاو ورلې دی هغه شپېته زان رسي شپې ته خو نه ده سل ده غټه ده غټه او یا 10 کیلومتر پر کې به غامه غام ده ننګ ده يم ده چنګ ده دمو ته وای ته خو بیا د سیاسي روزانه په کمره کم موټران چلو وینې او سر عادت یاست نو سر عادت په یو موټر چلو بیا سي بل موټر سره ځان عادت ته و بیا وخت نیسی نه ده و خامخ اسې د سپیډ شو کانیاس لږه مو تراندې انا ګوره د اوس په اوسې سلویش کې روان دي نه دی یا د شوارو د موټرې د ځان رسېو ډېر 10 کیلومتر د اسمبل پر کې بس ته خو بالا ده بولدک ته ورسېد تقریبا په دې باندې لخواسیه وګوري چې دا
شو څنګه دا و ناشور ته وګوري دا غدې نه موټر خپل شوکی لري جلا د جس شوکی جلا دی د پورټنر دا جلا دی دا خو بیا نو د شوک موټر نه دی دا غټ و دا خو دا روزه موټر نه دی ستار کارت به کښې ځې نو دا داسې دی چې شوکی څوک لري هغه بې کوي بیا ځینې خلک خالي یوه هفته جمعه او بله جمعه راباسي نه دی مقصد ښه چې ما چې پښه ورولې دی اوس ګوره ډېر عادي کښې دی اتیا روان دی بېخي یو مخ پښه وړې نه دی داسې په حساب یې څو دانې موټرانې په ټول ښار کښې داسې ډېر یم نه و دا خاص شوکي راغوښتل کېږي داسې د شوق دپاره او دا موټران یې ران ته هم ځي خلک یې خوښوي ښه ښه داسې ایسې ده ماشاءالله سې ایسې ډېره خوندوره ده ګرم دی چې بس او ما تا چې بل پلاس غلی وو او وایې چې کوو سم یې د سمه وسره اونه چې بیا سم کیلومتر پوره کړي پوره کړي دا دوه سوه په پوره کړو دا نه چې بیا سم منظرې ته نیچې نو بیا سم چې کوو ورځ ریګ ته ولاړ شو یا داسې دوړې خوا ته یا د دا عینومېنې غرونه په وغواړو ولاړم شو خوند کوي یا د علیو خوا ته ولاړ شو علیو خوا ته ولاړ شو نو منظرې ته چې باسو بهره بیې چې کوو نو دغسې یو جمعه جمعه بهیې باسو بل دا عموما دا غټ موټران چې دی دې دا سفر لوړ موټران چې دی سفر یې نه غمېږي د دې سفر ډېر وسا ډېر کشش نه وي نه یې کښته موټر کښې خو ناستې هغه دا ځکه سړی کشي دغه به دا هغه دی و دا چوک بیا ډېر دغه د داسې بې کنټروله چوک دی بیروبار ډېر لري بیروبار دی او ټکرونه روزه کېږي ولې دا هرې خواس نفر خو راوځي دا هرې خواس څلور طرف بیا چې څوک چات وکړي انشاءالله کوم مشکل شی نه وي هیڅ وخت مشکل نه پېښېږي خدای ته واریانې هغه دی نه دا د اف جي کروزر هغه ټیسټ ډرایو و نو د دې دا دروازې د دا نورو موټرانو سه یو څه متفاوتې دي اول به داسې کوې چې دغه دروازه بیا را خلاصه یې په عین حال کښې هم دو دروازې دی هم بېرته څلور دروازه یې دی دغه دی یوارې به دا دروازه خلاصه یې بیا به دا سم دا داسې د میلې موټر دی نه دی چې په میله کښې یو ځای داسې خلاص کړې بس سړی سم کښې کښېنستای شي نه نه دغه دغه دی ښایسته ډیزاین کښې جوړ کړی دا د مخ هنداره یم ډېره داسې کمبره ورکړې ده خو ډېره ښایسته ماشینې ګورو کوي خان ماشینې ګورو دا ټکۍ بیا مې وارې وګورو څومره سپیس لري ساجانه بنټې کش کړه ورور بنټې پور هغه یا شاخوا ده اف جي کروزر دی کافي ټکۍ لري واقعیت هم هر څومره بکسونه وي په کښې کښې ځایېږي د میلې ده بس شپږ نفره ته ښه کفایت کوي شپږ نفره بل شی هم په کشولای شي مقصد اوس شپږ نفره موټر دی جنګلات هر څه پر باره شپږ کېږدې هر څه یغز د میلې سامان باید مکمل شپږو ته خیما دې په چت کښې وتړله ګوره ښه کوي جنګل ده ښه کوي جنګل هم لري اوس بیې ماشین وګورو ډېر ته وانه چې ښه زده دې دی ته وچلوه ځه ما یې اوس نه چلوه بیا چلوه اوس موږ په ونه وایه و اوسه پرېږده بیا ماشین دی خاصه پرونر دی د پرونر د جې ماشین یو شی دی ښه د برنر ماشین یو رقم دی و ماشین یو رقم دی و ون جی آر ماشین پر پروت دی پر زیار ځایسته لاندې سامان یې ټول پرونر دی و که ایسا ده که جمپین دی یعنی پا پروزه که مشکل نست که گیر دی گرد ده کرونر ده اوتر ازی هیچ مشکل نده نوست پا آخری کامت را تو باید آخری که ده جم کامت چه دی جر لزر بی کامت تاری دی جر لزر بلی و کانتینری دی مادل دی اول مادل اتا دی شپی ده شل دی و اتا مادل دی شپی ده شل دی جر لزر دالر دی و وقتم چه دام شایسته موتر دی تو به میلیه شو کی تجیب یاری گو تجیب
نو داغه موټر ښایسته دي شي سټایلیش رنگ هم دی او اف جی کروزر دا دی وکی چې په قیامتو یم پوهېدلی یاست او ټیسټ ډرایو خو مو ولیدی چې ورمو کوي نو تر بیا ښه وخت د الله په امان